سلامونه می قبول کای قدرمنو ډیر ملګری په کمنټونو کې او په پیج کې دا دی ویډیو د کتلو غوښتنه کوي ویډیو به تاسو سره اخر هم شریکوم ځکه چې دا ملګرو فرمایشونه ډیر دی ملګری د دی ویډیو د غوښتلو غوښتنه کوي ویډیو را سره تر اخره وګورئ مجیب زلمی چې دا د هیڅ تعارف محتاج نه دی یو ډیر ښه شاعر دی او یقینا چې د شاعری په زړه باندې لګي خو اوس مهال چې کوم کار شوی دی نو یقینا چې دغه کار هم زړه دردونکی دی چې ولې مجیب زلمی داسې یو کار وکړو چې د ټولو پښتنو زړونه یې ازار کړل یعنی د ده چې کومه غلطه ویډیو ده زه د هغې باره کې خبره کوم چې آیا دغه ویډیو د ده رښتیا هم خپله ده او که نه ده پسې هسې جوړه شوې مجیب زلمی د اے آی باره کې وایي چې زما دا ویډیو د آرټیفیشل انټیلیجنس په مرسته جوړه شوې ده هغه وایي چې ما نه داسې کار کړی دی نه به یې وکړم او زه یو پښتون سړی یم یقینا چې هغه یو پښتون سړی دی خو معلومه نه ده چې دا ویډیو د پسې چا جوړه کړې خو داسې هم ویل کېږي چې کوم کس دا ویډیو جوړه کړې نو هغه گرفتار شوی دی نیول شوی دی دوستانو نور اپډیټ به هم تاسو ته درکوم چې دغه ویډیو کې حقیقت څومره دی نو ضرور موږ سره تر اخره اوسئ او زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ او د ویډیوګانو کې نور معلومات هم تاسو ته درکوم